کونړ کې طالبانو پر ډیورنډ کرخه د محرف فعالیتونو مخنیوي لپاره نوې پوستې جوړوي. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو لپاره در سره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. کونړ کې پر ډیورنډ کرخه د طالبانو له لوري د دولت ضد فعالیتونو مخنیوي لپاره د نویو پوستې د جوړېدو هڅې روانې دي. ختیځ کې د طالبان 201 خالد بن ولید قل اردو چارواکي وایي د ملي دفاع وزارت په لارښوونه به د کونړ ولایت په سرکاڼۍ ولسوالۍ او نورو سیمو کې د ډیورنډ فرضي کرښې تر څیرمه د طالبان ځواکونو نوې پوستې جوړې کړي. د یاد قل اردو ویان مولوي وحیدالله محمدي نن یکشنبه 21 د وري د اطلاعاتي روز ورځپاڼې ته ویلي د یادو پوستو د جوړېدو مخه یې په سیمه کې د ورانکارو فعالیتونو مخنیوي او د خلکو د امنیت خوندیتوب ده. نوموړی وایي د یادو پوستو د جوړېدو په برخه کې د ملي دفاع وزارت په تمه دي چې د جوړېدو چارې به یې ژر پیل شي. محمدي زیاتوي دفاع وزارت لخوا موږ ته ویل شوي چې د ډیورنډ کرښې له اخه امنیت په خاطر د نویو پوستو د جوړېدو امر شوی ده چې په دې کار سره په دغه سیمه کې د امنیت لا ټینګ شي. د دغو سرحدي پوستو د جوړو دیو کار به زر پیل شي. د دفاع وزارت پلان لري چې په هغو سیمو کې چې مخې پوستې نوې پوستې جوړې کړي. شاوخوا درې میاشتې وړاندې هم د طالبان د حکومت له لوري د کونړ په هغو ولسوالیو کې چې د طالبان ځواکونو شاوخوا 20 نوې پوستې جوړې شوې وې چې د ډیورنډ کرښې تر څیرمه پرتې دي. د کونړ ځایي اوسیدونکي هم خوښ دي او وایي که ډیورنډ کرښه تر څیرمه امنیتي پوستې زیاتې شي، امنیت د ټینګښت تر څنګ به د پاکستاني له لوري د وخت ناوخت مخکې راتګ او ورانکاري مخنیوی وشي. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.